औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम नाज़रीन। څنګه چې ستاسو په علم کې دا چینل د تعلیم په حواله سره چې د ضروري کومې خبرې دي اګاهي د والدینو او د اساتذو د لپاره چې د سٹارټ کړی دی پښتو ژبه کې دی. اکثر بعضې ملګرو رابطه وکړه چې دا چینل اردو کې ډېر بهاوه. دې باره کې تاسو سره مشاورت کوو چې آیا دا چینل د پښتو دپاره درست دی که نه دغه شان اردو هم زموږ قومي ژبه د اردو کې کوو. نو ما په خپل سوچ باندې پښتو ژبه کې دا ځکه دا چینل چلاو چې د دې ریجن د علاقې کې زیات اوریدونکي چې دی هغه پښتو ژبې سره تعلق ساتي. خو زموږ مقصد دا دی چې د دې زیات نه زیات خلکو ته فایده میلاو شي، ډېر خلک د دې نه استفاده وکړي. په دې وجه باندې چې دی موږ چې د اردو یو وسیع دنیا ده، انډین چینلز هم شته، هغې هم په دې باندې ښه کار کوي. دغه شان زموږ سره د پنجاب هم یو وسیع رینج دی، په هغې کې هم چې دی ښه دغه چې دی نو تعلیمي ماهرین دي، هغوی دا خدمت زمانه په احسن طریقې سره ادا کوي. دغه شان کراچۍ ریجن کې هم زیات اردو ویلی شي، نو په دې کې هم چې دی نو په اردو باندې ډېر ښه څیزونه میلاویږي او ښه دغه چونکې پښتو کې زموږ صرف یو ورور چې دی طارق پټان صاحب چې دی هغه یو خپل محنت شروع کړی دی او ډېر زبردست او ډېر ښه علم خوري. د هغه کاوش ته زه سلام کوم، هغه ته چې دی نو سلوټ کوم چې د پښتنو په ژبه کې چې د ډېر ښه چینل سٹارټ کړی دی او ډېر غټه فایده ترې نه خلک کلي. نو ما سوچ دا وکړو چې د هغه لیول چې دی هغه د لویو ماشومانو دپاره دی، سپیشلي د انټر او د ایټ نه به موږ بره والو او بیا د هغه چې دی نو ټارګټ د کالج سټوډنټس دي، جنرل نالج ورکوي. نو د پرایمري په لیول باندې بیسیکلی د ماشومانو په دغه باندې ما یو خلا ګڼله چې په دې باره کې چې دی نو که زه خپل تجربات یا د خپل کوم مطالعه ده چې ده د دې نه عامو خلکو ته استفاده وکړم نو ډېره به بهتره وي. خو بهرحال زه ګورم چې ویورز دومره زیات نه که د دې په ځای یو ملي نغمه وي نو په هغې باندې موږ په چینل 4000 او 5000 پورې ویوز راځي. او بلکې که یو بل دغه چې دی نو د ماشومانو سره وابسته که هغه هم دی او که هغه ملي نغمه ده که ترانه ده نو فوراً په هغې کې په 2-3 ورځو کې چې دی هغه 300-400 تر هغې ویورز چې دی ورسي. خو که د دې په ځای مو د ایډوکیشن په حواله باندې څه مواد دي نو د هغه ډېر زیات په کم ریشو کتی شي. نو ما یاره نن ولې نه کوم چې په دې سپیشل یو ویډیو دغه کړو چې آیا زموږ دا چینل پښتو کې ټیک دی یا د اردو ته واړو. اپله نور کوم ویډیوز چې دی هغه اردو کې کو، اگر چې زمونږ اردو د پښتو سپیکرز چې دی هغه شان د اهل زبان په شان نه خو موږ به خپل یو کوشش کوو چې دا خپل کوم مواد چې دی دا په څه نه څه طریقه یا خپل مافی الضمیر چې دی دا په تر سحده پورې چې دی په اردو ژبه کې پیش کو. تو اس لیے آج میں اس بارے میں آپ سے مشورہ لینا چاہتا ہوں کہ کیا ہمارا یہ چینل اسی طرح پشتوں میں ٹھیک ہے یا اس کو جو ہے نا ہم اگر اردو میں کوشش کریں اس کو چلائے. جو مواد ابھی تک ہم نے پشتوں میں اپلوڈ کی ہے اگر اس کو ہم اردو میں ٹرانسفر کریں، اس کو ترجمہ کریں، ٹرانسلیٹ کریں. تقریباً آج جو میں بنا رہا ہوں تو میرے خیال میں آج 25 ویڈیوز اس بارے میں تقریباً کمپلیٹ ہو چکے ہیں. ابھی آج اگر میں ویڈیو اپلوڈ کرنا چاہ رہا ہوتا تو یہ 26واں. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اس کو، تو میں اسکپ نہیں کر رہا ہوں. میں کوشش کر رہا ہوں کہ ابھی یہ ہمارا جو آج کا ویڈیو ہے اسپیشل اس میں ہمارا عنوان ہے بچے بدتمیز کیوں ہوتے ہیں. یہ آج کے ہمارے لیے ہم نے ٹاپک چنا ہے، اس پہ ہم بات کریں گے. وہ ریزن ہم بتائیں گے کہ کون سے وجوہات ہیں جس کی وجہ سے بچے بدتمیز ہو جاتے ہیں اور اس میں والدین کا کیا کردار ہوتا ہے اور اس کو سدھرنے کا طریقہ کیا ہے. کیا ہم اچھی تربیت کر سکتے ہیں، ہمیں کیا لاہ عمل اپنانا چاہیے، کس طرح ہم جو ہے نا اپنے بچوں کو تمیزدار بنا سکتے ہیں، ہم آج اس کو بااخلاق بنا سکتے ہیں اور ان کو جو ہے کارآمد شہری کس طرح بنائیں گے. یہ ہمارے آج کے ویڈیو کا ٹاپک ہوگا. لیکن اس سے پہلے کہ میں اس پہ چلا جاؤں تو وہ ایک الگ ہوگا. یہ شارٹ سی ویڈیو اس عرض سے میں بنا رہا ہوں تاکہ میں ناظرین کی رائے لے سکوں کہ یہ
جو ہمارا چینل ہے یہ پشتو میں ٹھیک ہے یا اردو میں ٹھیک ہے. تو مجھے اس وقت آپ کے آراء کا انتظار رہے گا کہ آپ مجھے گائیڈ کریں, آپ مجھے جو ہے نا مشورہ دیں کہ یہ اردو میں ٹرانسفر کروں تاکہ اس سے پورا پاکستان پورا ریجن جو ہے نا فائدہ اٹھا سکے, یا پشتو میں ٹھیک ہے. میرا مقصد تو یہی تھا کہ یہاں کی زیادہ ویورز جو ہے نا وہ پشتو سپیکر ہے, پشتو سمجھنے والے, تو بہتر یہ کہ میں اس کو پشتو میں آگے لے جا سکوں. لیکن وہ رسپانس نہیں مل رہا جس کا مجھے ایک امید تھی, ایک سوچ میرا یہی تھا کہ یہ اس سے زیادہ لوگ استفادہ کریں گے, لیکن وہ میں نہیں دیکھ رہا. تو اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ اس ویڈیو پیغام کے بعد میں ایک نیا لاہ عمل تیار کروں گا, اور انشاءاللہ میں اگر سامعین نے ہمیں اس طرح رسپانس دیا کہ اردو میں کرے تو انشاءاللہ آگے جتنے بھی یہ ہمارے جو ہے نا ویڈیوز آ رہے ہیں یہ اردو میں ہوں گے. تو یہ 5-6 منٹ کے ویڈیو پیغام ہے. مجھے انشاءاللہ آپ کی آراء کا انتظار رہے گا کہ آیا یہ سلسلہ پشتو میں ٹھیک ہے یا اس کو میں اردو میں ٹرانسفر کروں. بڑی مہربانی, شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.